د صحت د پوهانو تر مخه په پاکستان کې تر 80% پورې خلک د ذیابتیز یا شوګر او د زړه د ناروغو له کبله مړه کیږي. د طبي ماهرانو د وینا تر مخه زیاتره خلک د 80 کلونو په عمر کې په دې ناروغو باندې اخته کیږي چې وجه غیر صحتمند خوراک دی. د پیمز روغنتون ډاکټر شیر علي تر مخه سمو د وړاندې په ټوله نړۍ کې پاکستان د ذیابتیز د مریضانو د شمیرې لحاظ سره په 8 نمبر باندې وو، خو په وروستو کې پاکستان کې د ذیابتیز د مریضانو شمیره سوا شوې ده او 3 کروڑ او 3 لک خلک په دې مرض اخته دي. د ډاکټر شیر علي تر مخه همداسې د زړه ناروغو کې هم اضافه شوې ده او دا مهال پاکستان د زړه ناروغو په شمیره کې په ټوله نړۍ کې په 5 نمبر باندې دی. چې کم کس ته شوګر دي نو ظاهر خبره ده رستو هغه ته د زړه مسلیم کې دي، نو د زړه مسلو حوالې سره زموږ 5 نمبر جوړیږي په ټوله دنیا کې. مخکې داسې و چې اصل کې چې دا کله دا کووډ راغو او کووډ نپس نو دی کې زمونږ یو سټډي شوی و د هغه ریسرچ په مطابق زمونږ په ملک کې د شوګر چې کم مریضان دي د هغې تعداد آلموسټ ډبل شو. د یو رپورټ تر مخه په ټوله نړۍ کې د ټولو نه زیات خلک د زړه د بیلابیلو ناروغو له امله مړه کیږي او د یو اندازې تر مخه د کال 2023 پورې به د زړه د رنځونو نه څه د پاسه 2 میلیونه خلک به مړي. ریپورټونه دا هم ښایي چې د 80 کلونو نه سیوا 50% خلک د ذیابتیز یا شوګر په مرض اخته دي. دا ټول چې څومره بيماریاں لري کده فالج نوالي د زړه اټیک نوالي نو دا ټول انټرلینک دي او دا ټول چې کم یو مریض ته شوګر راشي هغه چې بیا شوګر ان کنټرولي مطلب دا د شوګر تشخیص هم سو هغه نه پس هغه احتیاطي تدابیر هم نه اختیار کی ورزش هم نه کوي خپل په خوراک کې چې کم پرهیز وته ډاکټر اډوایس کری هغه هم نه فالو کوي او ټول نه غټه خبره زموږ چې 80% مریضان خرابيږي صرف د دا وجه خرابېږي چې هغه د کم مونږ انسولین یا کم د شوګر دوی یا د زړه دوی وته مونږ اډوایس کری هغه باقاعدگی سره هغه نه خوري. پوهان دا هم وای چې د زړه د ناروغو او شوګر مرز سیوا کېدو یو وجه ورستو کې پټوله نړۍ کې د کرونا وبا خپرېدل هم دي. وای چې د دې وبا له وجه خلک په کورونو کې بندو او د ذهني فشار سره مخ وو چې له وجه دا نور مرزونه هم سیوا شو. د طبي پوهانو تر مخه کپاوینه کې د شوګر سطح سیوا شي نو هغه د بدن د ننه ټول انساني اعضا متاثره کوي چې له امله نظر متاثره کېدو تر څنګ هارت اټیک د ګردو ناروغۍ او فالج غوندې بیماری هم په انسان راتلی شي. طبي ماهران وای چې په نږدې خپلوانو کې ودونه هم د دې بیمارو د خورېدو یو مهمه وجه ده. د ډاکټرانو تر مخه پرهیز د دې بیمارو د مخنیوي د ټولو نخه او غوړه لار ده، خو د بدقسمتۍ نه پاکستان کې ډیر کم خلک په دې پام کوي. وقار احمد، وی او ای ډیوا، اسلام آباد.